د دې علاقے ننګیالو دلمو السلام علیکم د غزل نمخ چې دو شعر چې غواړي چې عزت په دولتونو کې نصیر خانه غواړي چې عزت په دولتونو کې دغه سیمې ډیر بوتلان ولیدل تو په خلګي خورې خو په زړه کورې ما دې دغه دواړه مخان ولیدل غواړي چې عزت په دولتونو کې دغه سیمې ډیر بوتلان ولیدل تو په خلګي خورې او په زړه کورې ما دې دغه دواړه مخان ولیدل د غزل مطلب چې کمی په ټول عمر خپل زړه خوشحال ونه ساته کمی په ټول عمر خپل زړه خوشحال ونه ساته خدا مې وکړ ځان مې چاته ایټال ونه ساته مننه که د غربت احساس مې زړه راله پیروجه کړلو که د غربت احساس مې زړه راله پیروجه کړلو شکر پدا چې خپل ضمیر مې ملال ونه ساته مننه چا په دې خاوره دی تیاری مسلط کړې د جنگ چا په دې خاوره دی تیاری مسلط کړې د جنگ پښتون خو ځکه بل د امن مشال ونه ساته مننه چا په دې خاوره دی تیاری مسلط کړې د جنگ پښتون خو ځکه بل د امن مشال ونه ساته او دلته هر چا د پښتنو د ژوبل ویر کړی دی دلته هر چا د پښتنو د ژوبل ویر کړی دی خو دلته چا په ځان کې ننګ د خوشحال ونه ساته مننه له بده مرغه چې د ستا له نظر پرېوتمه له بده مرغه چې د ستا د نظر پرېوتمه ځان مې هغې نه پس د چا سره سیال ونه ساته شعر دی چې ما څومره خیال ستا د حیا د تقدس ساتلی ما څومره خیال ستا د حیا د تقدس ساتلی او تا مې دغه کې یو زړه سنبال ونه ساته مننه مهرباني ما څومره خیال ستا د حیا د تقدس ساتلی او تا مې دغه کې یو زړه سنبال ونه ساته ما له یو چا سره تر دومره انتها مینه ده ما له یو چا سره تر دومره انتها مینه ده چې مې نظر د هغه چا په دیوال ونه ساته سا به یې لاړه شي او دا زړه به یې تړک وچوي سا به یې لاړه شي او دا زړه به یې تړک وچوي ته چې له ما تللې نو دومره دې خیال ونه ساته شعر دی چې خپله نه یې نو دا دوه ماران دې نه ساتمه چې خپله نه یې نو دا دوه ماران دې نه ساتمه په دا سبب مې ستا تصویر او رومال ونه ساته مننه او دا د ساغر بدنصیبي که ستا نصیب خراب و خو زنګېدلی دې د زلفو پټال ونه ساته ډېره مهرباني